عبدل زری عبدل زری او دی خوند سنمو وارث خان وارث خان او بچا خان خودر تیات شي کنه څنګه سړیو ډیر پوری سړیو او خو سړیو او خو خدای خدای چې سړیو چې څنګه باندې په کوسره کړه نو له کوی وارث خان شتا نو ته یو له بابا جراغه نو ور مونډه کې نیو لاس په ماما شو یو زما باندې ما په یې راځه نو وکړ له بیا راوستي او ټولې خبرې خوږي خوږي کړې دي او ډېر مینه محمد را سره تېر شوی دی په خپله بېګا خبره خو چې مال دا شي پوکې مال دا پوکې د مسو روپۍ تي ویډیا مسو روپۍ تي تاور له خپل په خوله ما مې په خپل مرش مې ته تواصل وکړ نو ما له بچې د مسر په دې په خطا زه مو خپل مثلا نو چرګ مې ولې پوکړو غوړ چرګ نه هغه د په خپل هغه کیرو خوړو هغه په دې خپل ملکو تقسیم کو هغه د په خپل د خدا خوراکو چې پر مرش مالګه دار ده او بل له خوشي ورته یې تاسو فکر کړئ تاسو خیر مال خمه او رب د اختر په ورځ برالو هر یو شی په دنیا کې چې کومه به راوړو مرکز ته نو چې برالو نو دغه ته موږ خو مال راکړي جوړ ما به کټ ډاونو کټ دوه کټه بډک شو نو چې بډک شو نه هغه بیا به کیناستو نو به ورته چې باچا خانه مې چې مې چې ته خو سوکړو که نه اوسبره باندې خلک راشي نو دوی د خبرچې راوړې چې دا ورته دا ته وویلې او ما به ورته وویل نو بس کې به ناسته خو ته واجې دوی د خوږو خوړو کې پخړې په کاشو مې نه وکړ بیا به نه شو خوړې نو هغه مې راوړي ته وخوړو نور بې بچې دا والې را سامان نو دا به نیم نیم کې نیم نیم به ځان ته پرېږدي نیم نیم به مرکز ته راولېږي او ته ډوډۍ به مرکز ته برکسې ډوډۍ به ورته وي نو هغه به اته ډوډۍ ما لېږلې که نه او دغه چې کله دغه د باچا خان چې جیل کې بیا به دا بابړه کې چې په هغه خدای خدمتګارو چې ډزې شوي ډېر خلک پکې مړه وو که نه او ډېر نو هغه ورځ تا ته څنګه یاده شي سره ګډېر نو یاده خو مې داسې ده چې قتل مې بیا شي قلب مې یاد شي او سوق مې غوغا به کنه هلته وي په هغه ورځې هلته نوم کور وم غوغا په کلي ګډه شوه که نه خلکو څه ویلې او خلکو وایي چې بس قتل شو په غازي ولاړ دغسې دي خلک قرآن شریفونه ورسره وو بچي ورسره وو کارتج ورسره وو هغه لاړ او خلکو اوچت کړ بیا که نه او ډېر تکلیفونه پېښ شو خلکو جوړن کوالن ډېر خفګان ښکاره شو بیا ډېر زړی خفګان ښکاره شو هغه خدای تېره کړ دا ور مرکز پېټی وه او مرکز ته چې وړو د انډیا نه راغلی وه خو له دې دا مونږ په سیلابونو کښې وکړو هغه کښې مونږ نه ډېرې المارۍ د دې غټې غټې المارۍ به هم مونږ نه لاړې په سیلاب کښې په کښې کتابونه وو د هغه وخت کتابونه وو پکښې هغه پکښې سیلاب یوړو خو دا یو شی مونږ ساتلی دي